خاوند نسوارو دکان ته تللو نو په جوړو باندې نظر پرېوتو نو ما له دومره ډېرې جوړې روړې ما ورته وی زه به په دې دونه جوړو کوم څه خورې وایي تاج بیګم خورې څومره بختورې یو زما تاوانی دی چړو زما خیال نه ساتي ته خاوند ته څومره ګرانې
بالکل برو خو زخل خاون ته ډیره ګرانه ما ما ته وی چې دا جوړې خو مې دل اسی روري دي یو اختر لا بدل نور جوړې روړ او چې نه لې لزی نو هغه لا بم دل بل جوړه والما مې بخت وري نه خ نصیب دي دي چې خو دې دل دومره خاون در کړې دي کاجی اصل کې دا چله تل کې پنور ولاړ وکنه ما چې صورت کم کنه ما لزار کار دي چې صورت کم لکه خدمت وکم ساتي سو نور ته وکې صورت وا چله زما سره کار نه کنه جی مسلمانی دا نور ته ولاړ وا زکه من صورت را وستا جی دا سو اوتی بوتی وې نه جی مخه ته نګا و نو وګو عمر کې چله ورو جلا دا تاس نه کوم جاده به تخن مې څه ګډه ضروري مې څه نه جوزه په لار روان کړه د چله ماته خوار خوار کتل او به راته مې مکول ما ته ویل ما سوري ته کا تاسو خبر نشته بکاس بکا د چله غلا دا څه کې چره دې مولا دا څه کې مې وای نه اختر امر دا ګرانی دا سرکاری نوکر دے پرائیویٹ مزدور نزان اوچت خلکو تم گورا لکھت خلکو تم گورا تبا دن مکه خوب دی رات په ټلیفون باندې دم نه غټي غټي ډوزي وی شي چې سرکار ملازم ما زما خغه د بنگلا دا او هغه غاډي کوم غاډي پته یاد مرسډیز هغه غاډي دی راځه اوس اوس خدای سره لو فوې سه کلم نشتا چل ول دی راوا د کوم دزمانه دشمانی لا خو تا به مراته ویل کنه تبا دن مخکي زه د کلی خان لوري ما خان خېلې ما پکې مو د خانانو کرا په دیوال سوري ته بولې ای سوټ مارو یا خرش تاوانی دا خپل دی بند کا تاش پی کم ډوري او بیا وراله پی غورو نه راکای سړیا دا خبره پریدا ما ویله کنا چا غزما خور نه کشمیا تک باغی کر ورغلې وی خو سړیا تبا بازار تلار شي او مال به کو پورې نه چرګان روړي او یو پینځه دړې ګوډه براره روړي تاسو سره یو سم ګورې زما غټ نوم دی اخر ته تاوانی خزیمه پریدا مړې هغه په ګوډه سکی او خارن خلک دي هغه خو چینیو کاوش دی مالې کم زما له خور ګوډه خو خدا او تبا ولا ګوډه روړي او سړیا چې د ارته نه راشو کنه نو بیا به مې دا غلا علا کړو دا غوډه دې سیمه بیمار دی کنه
نو اختر با اغی سرتی رو بودری دم آوامری دو وای خزانی اخر نور می به بهر ملک دی او زه بو سیله بل نه ګورش کرے تاسو را غږ وای وای او دې چې چاته پیخه کی نو ځان دی ورته دی کی زکه دا بوج خو می خم نشي وړه سدیو وی شابا تا کوم بوج شت کړی نه چې ځان دی ورته دی وای وای نن میا غنی از بیره خور روانه ده او ورشه خډیره سودا ول وروړه چې خو کوله خو نه پخلی ول وکم هغه بیا روانه ده اختر ته غلا دور دلا پاتې دی یا الله په ما خپل رحم وکړه یا الله یا سړیا یا سړیا اختر له بیا راځي اوس ورشه سغم ول وکا نن خو زماره چرګ ته پوس را روانه ده ولی ابه ګانه پټ پوسه شو ا چرګان خو پیسه شوې نو هغه دی خوري کنه څه څه دی وې زما خور بس پټ پوس خوري او د چرګانو ولی سارو سارا غیا خوري سو زما خور سه معمولی خزانه را اخر رور می په بهر ملک دی ای تاوانی مړه ورشا یو چرګ روړه او څه لکه شان وخه روړه او یو پینځه کرېټ ور سره امونه روړه دا څه نه ځپل راشد خو نه دی چوندا سی روړم باغه پیسې لګي او پیسې ما در نشتا خدای خزر ټیک دا ته خو بونو کا او زما ولا سره مو کا د خیر وی مړه خیر چرته دی پر استاد لازم سر خورلې و ولی هغه څنګه مړه هغه چله مالک را باندې راغی خو به زه تکم دومره یو ورن د بوسو خیر نه جوړ کو مړه تا خبرې پریک دا دا را ته وایا چې روان چا بازار ته روانه ما مل مان را روان دي رښتیا ولی خاص مل مان دي سر خاص تي کنه زه په خو پریشان یم ما نو خپکیږي سره زه ته چلو خېما اوه زمونږ د دې کلی په دې ډیرانو نو باندې دا پر دې لک چرګان ګرځي چې دا سپی او ګیدران خوري او کته خورل نو څه چالو شو ستا خبره پیتا ک سپی ګیدران خوري کنه غینې سب ته پوس نشي کولی او کما هونی ول دا کلی خلک ورا بس ډارې دې ډارې نه نو پیسې د سره شتا پیسې کم دي د جنزاده د ذل فکر د مجه دکان به قرض اخلم کنه مړه پریک ددا قرض زما خو یارې کنه دا واخلا پدی باندې وزان له سودا واخلی بس اے او دوا کوا
یالله په دې زره نوټ کې برکت واچې اختر مره زګراني ده وای کنه زمړه چې ته خوشاله شو زم خوشاله شو مې واکې د اختر مره زګراني ده زکار دی وشو ای خدایا پاکا د خلکو سمنه خ قسمت وی دومنه خ خاوندانی او یو زما په قسمت اله بلا د تشپانه تاوانی را رسیدلې دي ګلبرو خور وای تاش بیگم خور په خیر راغی رازه خور په خیر راغی رازه خور کینا زما مطلب دا دی خورې چې جوسر در کړه نشته جوسر را کړه نشته او بل لږ شان دی پیاز دی ته جوسر ضرورت نشته په دې ګرمې کې بار سوست تیارې او زما خاون نه دی خورې مال خور سو تیار روړي دا پیاز ټماټر خلا پرېدا چې کوم مراله روړي وای خورې کچن دل څنګه روړي دلتا سو کرے کچن نشتے سو کچن نا چکن در تیادو چرک در تیادو در طول کو کار عمرہ لخاون کو سوخ پملاس تملاس تفور کی ستر شو نو زکا تالا راشا او نو بھئی خورے سمنا خوش قسمت ہے سوخو در کور پکارو نو زرے زرے شما او یو زما تاوانی دے کشن سے دونا ورطا یاد کم یو شی زرا روان کڑی او نورا سودا دے ہی رے وختي راتوي چې د لوی اختر شاپنګ لري بوزم ما ورته چې بس ته زما خو د کپرو نه بکسونه ډک دي زه په دې دوه ډیرو کپرو کوم څه هغه زه د نو زما لکه اکور کور کرا زما سلام دعا وسره وکړه زه خورې د مخ دې رڼا شه ته دې وبخه دا دې راغم دا دې راغم دا نه چرګوټو په بچو باندې سکے ولې په خې نه سو وای که خود ری غرق کتا وانی ز مو سله بده چرګی بچی په خومه ولې اوس د وخانو بچرا ولم سو ای تا وانی تو کرا سره مکوا رشتیا رشتیا راته وایا چې دا بچی لري په خول لره اوړي لري او که ساتل ولا اوس ته خو خو که ساتي او که پخې یا پستر ګړون شي تا ته غټی چرګی نه ښکارې دي سو استاما پر خدا کې چې تاسو سم معمولی خزر کار اوس باندې خو خشم رور مې په بهر ملګری چکور ته راشه ما لیکه د موچه ورا پر اون خلی لیک ماف میکا ماف
پیکا ما ساګي شویل دي او وسه سپرک او کینو وی خو اے خزی سله غم کی بل ورز اختر دي چم ګوند کی بدر لخه ډیره غوړه غونډه کم او بیا اوخه ډیره غوخه بوخري نه سبا څوک چاله غوخې نه ورګي غوخې څه چاغي او ډکه بمتي ونه ویني اے نه خبر پرې نه سړیا سبا به ماشومان بوزو او په بازار کې ولا خړیر شاپینګ کو وا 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 اختر مرزا ګرانی دا دا ټپ پکې له پاتې وا ها تا موږ مخکې کمی ټپ پوره کړې دي زه خیر دې سبا به مینالا راشي او دا ټول خبرې به ورته کو او نو مړه دا خبرې پرې دا راځي چې یو څو د مینې خبرې وو مینې خبرې کو مراد بچیا پناه راخینا د مینې خبرې نه کیږي بس ټیکتا تو ستا بچی ټول شاپینګ له بوزم سبا لا بس تیارې وکړه ته شاپینګ تیارې کوي پانیا ما ته معلوم نه سه په جیب کې دی منګا کان ټوپو نه وخی او ته په موږ له شاپینګ کې سه جیب کې منګا کان ټوپو نه وخی او ته ته ټوپو نه وخی نو زه سو کما ته هی سم مکوا زه سم معمولی خزانه ته خیره مې نور په بهار ملکی نه او سوال نه خیره را روان دي ټول خبرې به ورته وکړم یالا ضرور نه مې وساتې سدوی ویلې خوشحالے تاسی غریبانانو او بیمارانو ماشومانو سره تیریږي ولی چی دا دیم حد جوڑی گی چی زمبا خوشحالو کی مونگ سر شرک شی بلکہ مونگ پورو تا پکار دی چی کم زی کتر اسی میں بیمارانوی مونگ پورو دا غد تپوز ہو کو زمبا طرف نا او دا فرنٹیر فرنڈیشن دا طرف نا تاسو ٹولو دا وی اختر مور دیم مارک سیا